पख्तून के दल चेरे पदे रियासत के डेर गट जुर्म दे पदे रियासत के महकूम काम के दल चेरे अगा जुर्म दे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द कराचे मेड़ानो पख्तनो औ द हर सिबिना द जनूबी पख्तूनख्वाना द मैंजने पख्तूनख्वाना द शुमाली पख्तूनख्वाना रागली टोल पख्तनो स्तासु डेर मनना चितासु नन दखल काम पनंग बांधे दल तबलाड़िए द पख्तून गोरने गोरजांग चे पदे रियासत के कम जुलम कम जबर उलिद दागी न पस देर कम खलक हुई चे द काम पनंग दासी उदरी गी लखनन चे संग दल तखलक वलाड़ दी नन कस्तासु तादाद दाग जोरहूरु न कम हम दे खुद जबर और बहसत द महकूम काम دل تک درے کسان ولاڑی اغز زیاد تا غزور ور و نزور ور دی چا غواک لری پختون جغورن غرزان دا محکوم کام او دا داسی مین دا خویندو دا دواغانو بانده ولاڑ دی دا نورو کامونو مین دا خویندی پا کورونو کی ناستی بی اغا پا دی عمرونو کی حج عمریو کی او دا جون نخوند اخلی او زما مین دے خوین دے دا خپل ورکو بچو تصویران نیولی وی او یو تا او بل تا خواست کوی چکا جرمی کڑی وی نو سزاور کئی او کو نئی نو راخکارائی کئی یو یو لسیز نزیاد دا خپل بچو دا خپل خاوندانو انتظار کئی صرف پا دے خبر ازان پو ہوی چی آیا زما بچے زما خاوند یا زما ورور جندیم دے او کنا دا فرق دی زمان دا کام او دا نور کام دا خلکو بچی دا معشوم ناس دا نازیا دا دے پلار عثمان الدین نا حکال نو رکتے پا دی عمر کے معشومان سکولو نا تزی دا خپل دا ہومورک او دا سبق او دا استاز خبر کوی او زمان بچی دا نازی پشان اگا دا خپل پلار تصویران گرزوی دا دے ریاست پا آئین کے آرٹیکل لسم او لسم ایدا وی چھ ہر انسان تا حق دے چھ اگر دا انصاف ملاوشی خدا بد مرغ زما بچی دا سے انصاف پسی کرزی نر پختون بہادر پختون بشاری کنارے وقت نر پختون بہادر پختون نر پختون بہادر پختون نر پختون بہادر پختون پختون تحفظ مومن پختون تحفظ مومن پختون تحفظ مومن نر پختون بہادر پختون نر پختون بہادر پختون نر پختون بہادر پختون نر پختون بہادر پختون پختون تحفظ مومن پختون تحفظ مومن مشر منظور پختون را رسیدل دی او تاسو سره په تفصیلی خبره کوي مشر منظور پښتین صاحب ته هر کلی په جلسه کې که په کلاره کې نو هم به دا منظور پښتین او د نورو مشرانو او د ټولو مقرر و خبر پا سکون وورو رونو پا پاکستان کے دا ترہگرے خلاف پا جنگ کے دا یو لک نزیاد پختانو ہوا جلیشو کلا پا یو نامہ باندے کلا پا بل نامہ باندے
د ضرب عذب او د بلاشې درغلم او راغلم په نامه اپریشنونو کې بلاشې پښتانه ووژلی شو. په پښتنو علاقو باندې کارپیټ بامبنګ وشه. پښتنې ښځې ماشومان پښتانه کډوال شو، آی ډی پی شو. او چې کوم جنګي جرمونه په دې ریاست کې د پښتنو سره وشو د هغې مثال چرته هم نه ملاویږي. زمونږ دا برید صرف په پښتنو په ژوندونه نه دی شوی، بلکې دا زمونږ په ژبه، دا په فرهنګ، دا په کلتور، دا په تاریخ وشو. دی په ګډه په پاکستان کې دا کوشش وکړو چې زما هویت، زما شناخت ختم کی. او ما ته بار بار دا وی چې د دې جنډې لاندې تاسو مونږ ټول یو یو. ستاسو اصلي شناخت د پاکستانی دی او ستاسو ژبه پښتو نه ده. خو دلته مسله دا ده چې ته زما شناخت ختمه، زما هویت ختمه، زما افغانیت ختمه. او په جواب کې ما وجنی، زما بچی وجنی، ما کډوال کې جنگ را تپې زما په خوره باندې، د اسلام په سپیزلی نامه باندې، د جهاد په سپیزلی نامه باندې، ته ما وجنی، زما بچی وجنی. او بل طرف ته وایې چې مونږ یو یو. نو مونږ یو نه یو، مونږ به هله یو کیږو چې کله ته د پنجابي په شان دي، د نور قومونو په شان دي، ما له هغه شان دي حق راکړې چې څنګه هغوی له حق ورکوي. مونږ په شمالي پښتونخوا کې، په جنوبي پښتونخوا کې، په منځنۍ پښتونخوا کې او په بر پښتونخوا کې د دې د جبر د پالیسو ښکار یو، مونږ وژل کیږو. او بیا دې ته تکلیف هله رسي چې کله زه د بر وطن خبره وکم، چې کله زه د تورې کرښې هغه طرف ته میشته د افغانانو د سولې خبره وکم. دا یاد ساتئ پښتنو چې مونږ کله هم امن او سوله نشي موندلې کله چې د تورې کرښې دواړه اړخ ته سوله نه وي. که په بر وطن کې سوله وي نو دلته به سوله وي، که دلته سوله وي نو هلته به سوله وي. زمونږ سولې د کابل، د پېښور سره سوله تړلې ده، د ننګرهار، د کوټي سره تړلې ده، او د خوست د وزیرستان سره تړلې ده. دا سوله صرف زه د ځان دپاره نشم غوښتی، دا سوله به هله مکمل سوله وي. او د پښتون د ژغورنې خبره به هله کیږي چې کله مونږ د ملت په حیث خبره وکړو دلته. او دا یاد ساتئ چې دی د پښتنو خلاف په رسنو کې، په میډیا کې، په نصاب کې نفرت خور کړی دی. په دې کراچۍ کې د 1 کروڑ نه زیات پښتانه اوسیږي، خو د دې په رسنو کې، د دې په نصاب کې مونږ د ډرایور، د پالیشي او د ترهګر نه زیات حیثیت نه لرو، د چوکیدار نه. زما به حیثیت پښتون دی شناخت او هویت د ترهګر جوړ کړی دی چې کوم ډیر غلط دی. دا شناخت به ختمول غواړي، دا ریاست په خپله دا بیانیه هله بدلوي چې کله زه غواړم چې دا بیانیه بدله شي. او مونږ به هله بدلوو چې کله ځان وپېژنو. نن د دې 1 کروڑ پښتنو په ښار کې، په دې لوی ښار کې چې کوم جبر د پښتنو خلاف روان دی، صرف جنوبي پښتونخوا، سویلی پښتونخوا، شمالي پښتونخوا، منځنۍ پښتونخوا نه، د پاکستان غټ ښار لکه کراچۍ، لاهور، فیصل آباد، اسلام آباد، په دې کې چې پښتون څنګه ځبل کیږي، څنګه ریشل پروفایلینګ کیږي، دا هیڅ چرته نه کیږي. او د دې ختمولو لپاره به هڅه کوو چې دا ځان سره کوم ظلم کیږي د دې خلاف مبارزه وکړو. دا ریاست وار په وار دا کوشش کوي چې ما وهڅوي چې زه نه تاوتریخوالي ته یا وایلنس یا تشدد ته لاس واچوم. مونږ به د عدم تشدد او د نه تاوتریخوالي په لار باندې ځو، تاوتریخوالي ته به لاس نه اچوو. بلا یاد ساتئ پښتنو چې که تاسو غواړئ چې مونږ دې د کام ژغورنه وشي، نو 50% آبادي په ښځو مشتمله ده. په تحریکونو کې، په ګوندونو کې، په مبارزو کې به ښځې ګډوو او هله به مونږ کامی ازادي او کامی خپلواکي مومو. اخرنۍ یو څو غوښتنې دي چې زه غواړم چې هغه تاسو ته وړاندې کړم چې که مونږ غواړو چې د پښتون قام د حیثیت قام ژغورنه وشي، نو مونږ به د پاکستان نه صرف خپل دشمن پېژندل نه دي، خپل هر ولسوالۍ ته، هر ضلع ته، هر تحصیل ته تلل دي، په پښتنو باندې خپل دښمن خو پېژندل دي،
خوغی لر ستراتیجی مور کول دی در اختیا و در کمیشن در چود ان ریکنسیلیشن کمیشن غختن کول دی اداره جوڑ ول دی آئین رساتل دی او در لر و بر در پختانو و مشرانو نا در غختن کول دی چی یو ملی جرگی تا مونگ ارتیا لرو در لر و بر در پختانو ملی جرگی تا ارتیا لرو او اغلی اول میز که کینی خبال خبر دیو که او بیاد دا دی نڑای چی چون زورور ملکون دی که امریکا دا که چین دی او که نور دی که نور دی اغی سر صفا خبر کول دی چی تا زمان خور استعمالی او دیت رهگرو تا ملیانونو دالرونو ورکوی نو بیا دل تا سول والی نرازی سیاسی روزن نخبال کام کول دی اتحاد و اتفاق جوڑا ول دی ملت پالو گندون نا غختنی کول دی یو بل تا بدرد نری ویل او دا چول نا آخیر کی دا 50 سلن آبادی او زل بیا تکرار وام چی خزی زان سر شامل ول دی پا تحری کنو کی چی ستا خزی ویخی نوی نو ستا بچی نوی خیگی ستا چی مین دی خوین دی ویخی نوی نو ستا بچی وام دک کسی گلخانان پیدا کیگی او یو آخیرانه دا حمزه بابا شیر بانی مخبل خبر ختموم خدا غی نوران دی ریاست تا یو دو بردو کی خبری کم چه ہم تو اس ریاست میں اپنی حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں ہم نے تو تمہاری ایف آئی آر بھی دیکھ لی ہم نے تو ارمان لونی نقیب محسود اور عارف وزیر کی شہادت دیکھ لی طاہر داور کی شہادت دیکھ لی تمہاری ایف آئی آر بھی دیکھ لی تمہاری ای سی ایل بھی دیکھ لی ہر مہینے عدالتوں کے چکر بھی دیکھ لیے لیکن ہم آج بھی میدان پہ کھڑے ہیں آپ تو ہمارے بڑے بوڑھوں کو ڈرا رہے تھے ہماری تو عورتیں بھی کھڑی ہیں میدان پہ آپ نے تو یہ سوچا ہوگا کہ پروفیسر ارمان لونی اور عارف وزیر کو اور خڑ کمر کے لوگ بچوں کو اور جوانوں کو شہید کریں گے تو یہ لوگ میدان سے ہٹ جائیں گے ان کے لیڈروں کو جیلوں میں ڈالیں گے تو یہ ہٹ جائیں گے یہ ثبوت ہے کہ ہم میدان پہ کھڑے ہیں اور ہم ایسے معاف کرنے والے نہیں ہیں آپ کو آپ نے جتنے جنگی جرائم کیے ہیں پختون علاقوں میں چاہے وہ فاٹا ہو چاہے وہ بلوچستان کا پشتون بیلٹ ہو جنوبی پشتونخوا ہو شمالی پشتونخوا ہو یا پھر افغانستان ہو ان سب جنگی جرائم کا آپ کو جواب دینا ہوگا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کے تھرو اور ہم ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بھی وہ چاہیں گے جس میں انٹرنیشنل انسانی حقوق کے ادارے شامل ہوں گے ایسے نہیں معاف کرنے والے پختون آپ کو اور ایسے پختون میدان بھی نہیں چھوڑیں گے اور آخر کے دا حمزہ بابا شیر بانے ختم ہوں چھے کسکستا دلے ونو ڈکا دا کسکستا دلے ونو ڈکا دا دل تا سہرا دا بڑ بکو ڈکا دا دیرہ مرد